کنیکټ کو او ټول یو ځای وصل کو ګورې د اټومیشن د خاطر خره کنیکټینګ اپس څه اپس چې دی ګوګل والا هغه ټول تاسو کنیکټ کیږي دي او نور اپس هم کنیکټ کی دا ګټ هاب دا د سافټویر انجینر د خاطر ده فرنٹ اینڈ بیک اینڈ فول سټیک د ټول د خاطر ده د دې کنیکټ کوي نو موږ تاسو ته ضرورت هغه نشته موږ تاسو ګوګل ورک سپیس باندې کار کوو ګوګل ورک سپیس با کنیکټ کو ګوګل ورک سپیس کې چې زما په جیمیل باندې سخلاص ټول با او سره په دې یو ټاګو بٹن باندې مکمل وصل شي دا هم وصل کی یوټیوب دا ما وګوره ټاګو بٹن باید اون کړئ دا ټول سره کنیکټ کړئ کله چې دا کنیکټ شي دلته به راشي جمنای به ووایي دې چې به راشي وبلیکئ آرت ورک سپیس دا به ولیکوله او دا وګورئ موږ تاسو ته ښکاره کړو دا سره ټول وس کنیکټ دي دا چې کنیکټ دي موږ تاسو څه کوو کنیکټ چې دی د کې به ولیکو سرچ مای ډرایو فور آل مای زه خپل اډ چې کوم ما جنریټ کړي مارکیټینګ کې هغه به ماته سرچ کړي مارکیټینګ کمپینینګ ریپورټ فرام Q3 نه ماته راوکاږه سمرایز د کی پرفورمنس میټریک اینڈ لیست د total budget spending for each اوس بس ما اډز تاسو ګورئ څومره پیسې خلک مصرفوي په اډز باندې دلته تاسو کولی شئ چې هر یو وګورئ دلته وګورئ عینې مختلفه بجټس ما یې دي او مختلفه پیسې زه خپل ای-کامرس خاطره 3000 زه د هفتې اور باندې مصرفوم د دې نه هم زیات زه مصرفوم بعضې وخت کې دا جیمیل اور سره کولی شئ چې جیمیل وګورئ هر یو چې تاسو غواړئ بیلا بیل کتل شي جیمیل زنه درخم ولې چې هغه کې زما پرسنل ډیټا د دې خاطر نو اوس منګاو تاسو ګوګل اي آی سټوډیو سرچ کو دا ګوګل اي آی سټوډیو بولی کې دا به تاسو ته خلاص شي د کې به تاسو ته دوه شي نه درخم یو تاسو ته درخم چې ټیکس منګاو تاسو سنگل وایس ته څنګه کنورټ کو او ډبل وایس ته منګاو تاسو څنګه دا کنورټ کو ملټي وایس ته صحیح ده دواړه یو نارینه یو ښځینه دواړه به درخم دلته منګاو تاسو ګورو ټرن ټیکس انټو اډیو وذ Gemini دی باندې به کلیک کو کله چې کلیک کو دلته موږ تاسو سنگل سپیکر اډیو دی باندې به کلیک کو او دلته ملټي سپیکر اډیو دی باندې کلیک کولای شي خو دلته اولنې ما تاسو ویلو سنگل سپیکر اډیو به تاسو جنریټ کوم دا به زلری کوم دلته باید اماغه prompt ولیکم مشخصه style instruction ورکم deep reasoning professional documentary narrative دا ولیکم د پسې با ریشم ولیکم the era of manual research is ending installing is no longer about finding information دا ولیکم no voice دیزنا کولای شي چې نارینه خزینه هر voice چې انتخابوي اماغه voice دیزنا با یو انتخاب کوي دیزنا با یو انتخاب کوي چې هر دا ټول voice یې هر یو چې انتخابوي زه هم دغه اولنې پریدم نه بدلوم by default نو راځي اوس رن کو او د دې voice موږ تاسو اورو صحیح ده The era of manual research is ending. Intelligence is no longer about finding information, but synthesizing it. وملیدو د دې voice څومره وضاحت سره څومره کلیر تاسو خپل واورید واز نو دا موږ تاسو اوس ملټي سپیکر ته ورې شو ملټي سپیکر باندې به کلیک کو او ملټي سپیکر بخلو دیتا ملټي سپیکر کې صحیح ده امداغه ولنه کس صحیح ده بالکل او دې پسې موږ تاسو کس ورته انتخابو امداغه صحیح ده ام د فیمیل आवाज صحیح ده دلته موږ تاسو دویم کې میل आवाज انتخابو دا صحیح ده میل نو اوس موږ تاسو دا پریدو اخلو دمدغه او دیزنه به ز دا ټیکست پاکم دیزنه به ټیکست پاکو د ریډ الاود ان ا وارم ابلیکو د لیکو کیژوال کنورسیشن لایک امازون پرو سیلر پودکاسټ هوست ټاک ټو ګیسټ دوه کس دي او دا دواړو اوازونه به واورو چې یو بل نه څه پوښتنه کې سوال نه موازی لیکلي دي صحیح ده دواړه به امدغه پوښتنه کې تاسو کولای شئ چې دې باندې زیات کارونه خپل ځان د خطر کوي رن او خاموشي به اختیار کو What's the fastest way to start Amazon FBA and still make good profit? Start with a tight niche. Validate demand with keyword plus sales data, then launch a simple product with clear differentiation and strong margins. How do you make sure the product actually makes good money after all Amazon fees? I calculate landed cost plus FBA fees plus PPC budget, then only pick products where I can still net. پامریدو څومره یو وضاحت سره دواړو یو بل سره محاوره وکړه څومره واضح یو بل ته خبرې وکړه دا د دې مین پوینټس دا ټول نه بهترینه کارونه اوس یو اخرنه پوینټس موږ تاسو څه کوو موږ تاسو به اوس یو سافټویر ځان د خاطر جوړو او هغه سافټویر به سي د Amazon FBA کیلکولیشن ماشين جوړو راځو دلته بیلډ دا باندې به کلیک کو او بیلډ نه بعد برې شو دلته به ډیسکرایب کو دا تیار مالیکل او زه کاپی کوم پیسټ کوم او موږ تاسو ته خاطر به زموږ تاسو
आइडिया बानी मुकम्मल कार कई और जनरेट कई वे दा तासो कवले शे चे योजले वलवले और दा मुकम्मल योजले मतालिया कई वे कोरे सही दे दल दा कवले शे दे बेल बाने क्लिक काउ और दल दा शुरू की गई जमंगाव सासो कार दा मालक शांति स्पीड के को और इंटरनेट स्पीड हम ज्यादा दा दे मंगोता सरे FBA प्रॉफिट कैलकुलेटर जोड़ को दल दा गोरे दा मंगोता सो यूनिट्स मंथली नम दा प्रीदु सेल प्राइस हम दा प्रीदु यूनिट कॉस्ट दा टूल हम दागा प्रीदु तास कवले शे चे पे तखपला डिजाइन के टाइप के हर नंबर चे तासो टाइप का वही कल चे तासो बन जोड़ को कतल शे ज हम दा टूल प्रीदम बदलो में रिफर FBA फेक दाम हम दा प्रीदु दाम प्रीदु सही दे दल दा एवरेज स्टोरेज कॉस्ट मंथली दा हम प्रीदु मार्केटिंग दाम प्रीदु और $200 दा के बा PPC के बा زلك كاميرا ولا دابا كم ز 200 بيكو زخير ديك بالك تغييرات راولم او دل دبل كم 200 دل دابا بريدم ام دا ريفند rate bam paridam daw gore mungo tawsara hearts dal da smart grow advisor dal da mukammal tawsa tashri hamdar kadi taso kawle shi chwe gore daw gore kala ne tawsa khai hearts khai yo kal do kal dre kala tool graph na saso breakdown kai khaya data da yo software ma mukammal payo from bane jod ko